دلته سرک تاو کړی دی، مخامخ جومات راغلی، پکې دوی جومات نه سرک د سیو بغل ته تاو کړی. دې طرف ته خو دغه ساحه ورته د بغل کې د دې ویالې په بغل کې تقریبا یو 2 متره ساحه چې د باسکیل اندازه پورې کوي. که دا ځای د پیاده رو کارونه نه دي شروع، نورو ځایونو کې چې فکري کله چې دا سرک جوړیږي د دې سره د پیاده رو ډکونه هم کیږي، پیاده رو هم ورسره برابروي چې د دې قیر واچول سي، دا تیږه دې طرف ته ولګیږي، د پیاده رو طرفونو تیږې ورسره لګیږي. سلامونه دوستانو، د چاره شهید کومه نوی سرک چې قصبې طرف ته ځي د هغې ساحې ته راغلی یم. دا مخامخ ګلدان ساحه جوړه کړې ده چې کوم د عمومي سرک دی، د دې نه چې موټر تاویږي د همدې سرک طرف ته دا ویل لار ورته جوړه کړه. تیږې مو لګېدې کوم چې دا د ګلدان دپاره یا د بغل دپاره تیږه لګېږي، دا ولګېدې. دا لاره ته وسوې د قصبې طرف ته، بیا دې منځ کې یو ګلدان دی غټ، یو هغه ګلدان سو، یو هغې طرف ته ګلدان سو، یو دې طرف ته درې ګلدانه دي. منځ کې بیا دا پیاده رو دی، دې دپاره چې کوم خلک سیده د دې سرک نه اخوا وړي یا اخوا نه دې خوا راوړي، او دا د دې طرف سرک دپاره دی چې د دې سرک نه هغې طرف ته عمومي ته اوړي او هغې نه دې طرف ته راوړي. نو دی دواړو طرفو ته دی داسې ډیزاین، هغې طرف ته هم دی د سرک او دې طرف ته هم دی. نو اوس ورځو دې کې نور ګورو چې نور څه پکې نوي نوي سوي دي که نه. د دې سرک قیر کار خو مخکې سوی و، خو چې تاسو باندې مې کتلی و چې کله قیر کار کېده. نو اوس نن دې دپاره راغلم، په دې سرک کې وای د بایسکل لاره ده. نو اوس هغه معلومه نه ده چې د بایسکل لاره کوم طرف ته جوړیږي. اوس دې طرف ته خو دغه ساحه ورته د بغل کې د دې ویالې په بغل کې تقریبا یو 2 متره ساحه چې د بایسکل اندازه پوری کوي. که دا ځای د بایسکل لپاره خو کلکونه شروع کړی ده هغه ساحه. بل دا خو هغه یو دوست کمنټ کړی و چې دا ګلدانونه دي د ویالې د پاسه سیمان چې ورکړي دا ګلدان ساحه جوړیږي. اوس دویمه خبره دا ده چې د دې خو تیږو کار وسه د بغل د ګلدان او هغه اول سر کې چې کوم ځای کې تیږې ضرورت و تیږې ولګېدلې. اوس خبره دا ده چې دا منځ یې دوی راسپړلی دی، منځ یې راسپړلی دی، بیا یې سره خاوره دې خواته راړولې سرک ته چې دې منځ کې به پایپونه جوړوي. ما ته څه ښکاري چې د برق پایو دپاره چې کوم پایپونه او لینونه تیریږي د هغې سیسټم بلته جوړوي. نو په کار ده چې اول نه ده فکر ورته کړی وای که هر شي، ځکه چې اوس ټوله خاوره سرک ته راړولې ده. ورور کمنټ کړی وای دا سرک ول د خړ پړ ده، نور ځایو کې چې قیر واچوي سرکونه پاک پاکي او د دې سرک د څه خړ پړي. نو دا کتلی سي رښتیا هم، خو د دې وجه دا ده، یو خبره دا ده چې نو موټر ډایرکټ پہ شروع کیږي، دې ته خلک نه ګوري چې څنګه قیر پہ واچول سي. نو موټر یې زیبی راځي پہ، نو هغه کوڅې چې دې عمومي سرک ته لکه دې سرک ته هغه کوڅو نه چې موټر راوځي لکه دا کوڅه ده، نو کوڅې ټولې خامې. نو هغه ټایرونو سره چې څومره دې کوڅو خامې کوڅونه ګردونه و چې باران یې خټې و رشیان ځان سره دې عمومي سرک ته راوړي، نو دا سرک سره خړ پړي. وایه سره نور ځایونو کې چې دی نو هلته بیا کوڅې پخې دا عمومي سرک پوخ سي، لارې ورته مکمل پوخ سي، نو پاک سوتره ټایرو باندې موټرې دې سرک ته راځي و هغې سرک ته راځي. نو فعلاً خو دې حکومت دا عمومي سرکو باندې کار شروع کړی چې دا اوس هم غټه خبر ده. بیا به دې نه باد سره ګوري د هغه دپاره کوم چې دا وړې کوڅې دي د کورونو. نو فعلاً خو دغه قصه ده. تیر ځل چې زه راغلی وم دا د قیر نه وسوی دې طرف ته، نو اوس دا د دواړو طرفو ته قیر کړی ده. یو شی دی دلته چې دغه منځ کې د کوم برق پایې چې دي پایو ساحه نه ښکاري. هغه ځای کې چې کوم دا منځ ګلدان کې ویاله بستلې وه خاوره چې دي خو سرک ته راچولې وه، نو شاید چې د پایو دپاره سیستم جوړی. نو نه پوهېږم، دغلته خو مې یو کنده راغله، په یو خبره راغله، یو کنده پکې راغله، نو شاید چې د پایو سیستم مې. نو نورو سرکونو کې اول نه چې کله دا ساحه جوړی مطلب دا ګلدان ملدان برابروي ورسره هغه د ویالو سیستم هم برابروي، د برق پایې سیستم هم برابروي. نو دې کې تر اوسه پورې هغه نه ښکاري بالکل دا د پایو دپاره هغه جوړېدلته بله ده.
هغه مخکې ساحه کې بل ښکاري، مطلب د قصبي طرف نه د ویالو کندې کار شروع کړی دی. یې خو هم د پایو کاري شروع ده. نو اوس یوه خبره ده چې د دې د پیاده رو کارونه نه دي شروع. نورو ځایونو کې چې مې فکر وي، کله چې دا سړک جوړیږي د دې سره د پیاده رو ډکونه هم کیږي، پیاده رو هم ورسره رابرابروي چې د دې قیر واچول سي، دا تیږه دې طرف ته ولګیږي، د پیاده رو طرفونو تیږې ورسره لګیږي، پیاده رو نه جوړیږي. مطلب دې کې اوس کولی سي دوی چې پیاده رو جوړ وای، خلک به تلل راتله، او چې کله دا پیاده رو جوړ سي نو بیا د خلکو ته هم د خپل دیوال اندازه معلومیږي. او دې طرف ته چې دا څونه کورونه تللي دي پکې، دا وګورې هم څه ګډوډ پراته دي. نو دا چې کله دوی دا پیاده رو اندازه جوړه کړي، پیاده روونه جوړ کړي، تیږې ولګوي، نو هغه خلک به هم خپل دیوالونه ووهي، خپل اندازه به بس برابره کړي. دلته سړک تاو کړی دی، مخامخ جومات راغلی پکې، دوی جومات نه سړک داسې یو بغل ته تاو کړی، جومات یې پرېښی دی پکې. دا میدان یو وی سړک ګمرک ته چې ځي هلته یې هم داسې کړي، منځ کې دوه درې جومات راغلي، جوماتونه یې منځ کې پرېښي دي، لاره یې تاو کړې ده. ته د جومات دې خواته د هغه عمومي سړکه پورې یو سل متره ځای به پاتې چې قیر یې نه دی کړی، نو هغه ساحه پاتې موټرې ولاړې دي ډکونو والا، نو دا به هم قیر کوي. دا لږ پاتې لاندې سړک د جومات دپاره پرېښي و، لاره یې تاو کړه. هغې خوا چې کوم سیده سړک دی هغه قیر شوی دی. مخامخ سړک چې دی د قصبې سړک دی، پنسد فامیلې نه قصبې طرف ته چې کوم سړک ځي هغه سړک دی، او دا سړک سیده هماغې ته راوتلی. دا یې هغه آخري لیر تیږه ده چې دا یې مچولې ده، دا واره کې لکه کې موټر پرې وګرځي راوګرځي قیر ته برابرېږي، او دغه ساحې ته راوتلی دا سړک.